بل پلو د متحده ایالاتو جمهور رئیس باراک اوباما نن د یو سرخلاصي لیک په ترڅ کې په امریکا کې د کاریګرو په کلنۍ ورځ د هغوی د زیار ستاینه وکړه. د کاریګرو ورځ په رسمي توګه لومړی ځل په 1994 کې ونمانځل شوه او له هماغه راهیسې هر کال د ځانګړو پیغامونو په ترڅ کې د سپتمبر د میاشتې په لومړۍ دوشنبې ورځې باندې منځل کیږي. په فرانسې کې ځینې کاریګر چې پکې د لاریو چلوونکي او سوداګر هم شامل وو، دغه هیواد په شمال کې یوه لویه لاره په بشپړه توګه وتړله او د احتجاج په ترڅ کې د کالی نومې د مهاجرینو د کمپ د تړلو غوښتنه وکړه چې د جنګل په نوم هم شهرت لري. سیمه ییز چارواکي د موټر چلوونکو څخه غواړي چې خپله لاره بدله کړي او دغه سیمې ته د راتګ نه مخنیوی وکړي.